غزل مطلب ده چې زه چې کوږ ځم وجود مې نیمه خوا دی. زه چې کوږ ځم وجود مې نیمه خوا دی او د دنیا را باندې شک د مغرورتیا دی. او په ما خوار کې د غرور کولو څه دي؟ په ما خوار کې د غرور کولو څه دي؟ دا میراث خو د مالدارو په دنیا دی. او چې زما سره د هجر په اور سوځي، زما سره د هجر په اور سوځي، دا بدبخته میرات مړی زړه د چا دی؟ او د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد یو، د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد یو، دا احسان د غریبۍ را باندې لا دی. او یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو، یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو، څوک نه څوک په مې مړ وویني چې دا دی. او مقطع ده چې ما خوی که دلته زه سیرپ اوتر یم، ما خوی که دلته زه سیرپ اوتر یم، دا خو هر سړي نه راوګودر خطا دی. او غزل دی چې خدای خبر بیا به مې دیدن له اشنا کله راځي، خدای خبر بیا به مې دیدن له اشنا کله راځي، چې دومره زر رانه واپس دی نو بیا سله راځي. او چې په منت درته ویم راشه نو وای نه درځم، په منت درته ویم راشه نو وای نه درځم، او چې بې منته دې زړه وغواړي په خپله راځي. او ماله چې زه نه د ململو په کپړه وتړي، ماله چې زه نه د ململو په کپړه وتړي، ستا به یقین وشي تپوس له به مې هله راځي. او چې پښتنو له مې کورونه او دیوالونه اوسي، چې پښتنو له مې کورونه او دیوالونه اوسي، د نوخار سیند د توراني له د کابله راځي. مننه چې پښتنو له مې کورونه او دیوالونه اوسي، د نوخار سیند د توراني له د کابله راځي. او چې خپل جنون ور باندې رنګ په رنګ چلونه وکړي، چې خپل جنون ور باندې رنګ په رنګ چلونه وکړي، داسې ښکارېږي چې اوتر له به اجله راځي. او بل غزل دی چې تنې تنها د ژوند په لاره ښیم، تنې تنها د ژوند په لاره ښیم، او د بې وفا یار نه بې یاره ښیم. او هغه شراب چې ما د خوده اوښکي، هغه شراب چې ما د خوده اوښکي، داسې خمار نه بې خماره ښیم. او ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم، ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم، داسې ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم، داسې بې کور او بې قراره ښیم. او ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې، ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې، سوې بې اور او بې انګاره ښیم. او دغه خبره مې ضمیر نه مني، دغه خبره مې ضمیر نه مني، چې زه به هم د چا دپاره ښیم. او اوتره یار چې مې زیارت نه کوي، اوتره یار چې مې زیارت نه کوي، په سیند مې یوسئ بې مزاره ښیم. ستا د دومره غمه چې زه نه مرمه، ستا د دومره غمه چې زه نه مرمه، خدای خبر چې زه به لا په څه مرمه. او دا د خپل احساس د برکت په زور، دا د خپل احساس د برکت په زور، ځکه خو قدم په قدم زه مرمه. او ماله په مرۍ باندې زور مه کوه، ماله په مرۍ باندې زور مه کوه، زه خو یاره ستا په تش کاته مرمه. او دغه مې د ژوند د اختتام نښه، دغه مې د ژوند د اختتام نښه، او سپین مې شو په بریتو کې ویښته مرمه. او یو تره دومره راته پته ده، یو تره دومره راته پته ده، زه به ستا د غم په خوب وده مرمه. او بل غزل دی چې مسافرو ته د ډالۍ چې په ښار کې مو ژوند تېر که په سپرلو پسې ړانده شو، په ښار کې مو ژوند تېر که په سپرلو پسې ړانده شو، د سرو ګلونو مخ ته په کتو پسې ړانده شو. او یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړې دي لوګي دي، یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړې دي لوګي دي، د زرکو د تنظرو په نغمو پسې ړانده شو. او نیستی راله پنډونه د غمونو په سر کړي، نیستی راله پنډونه د غمونو په سر کړي، اختر دینه مو نشته خوشحالو پسې ړانده شو.
او تراخه د نفرتونو مو د ستړي ژوند خوراک دی تراخه د نفرتونو مو د ستړي ژوند خوراک دی نهر د محبت یو په خوږو پسې ړانده شو او خپل عکس چې پکې سم د آینې په شانتي وینو خپل عکس چې پکې سم د آینې په شانتي وینو بهیږي چې د سوات د سیند اوبو پسې ړانده شو او مقتده چې اوتره ستا غزل په پښتنه ژبه کې راغی اوتره ستا غزل په پښتنه ژبه کې راغی او دیره په بل هېواد یې په پښتو پسې ړانده شو